are inhibitors, chemicals या metal ions are poisons which can inhibit the enzyme function, या activity are called as the inhibitors. Inhibitors تا سره هغه chemicals metal ions کې دي شي یا داسې poisons دي چې هغه تا سره د enzyme activity متاثره کوي. متاثره کول مطلب کمی زیاتې د دې absence یا presence د وجې نه به د enzyme activity کمیږي یا به سیوا کیږي. دغه chemicals دغه metal ions یا دغه poisons ته موږ شي وو inhibitors. هغه ته موږ شي بعضی cases کې سیوا کوي. ها بعضی cases کې سیوا کوي لکه feedback inhibition کې کله نه کله enzyme activity سیوا کیږي. ټیک شو موستلی دا تاسو activity کمی نو that's why they are called as the inhibitors. پوهیږئ په کنه؟ ها د inhibitors موږ سره دوه قسمونه دي. یو ته موږ competitive inhibitors ویو او بل ته موږ non competitive inhibitors. Competitive inhibitor as the name indicates competition نه راوځي competition ته وي competition وي مقابله ته. دا هغه inhibitors دي چې دا تاسو سره د substrate سره مقابله کوي. د substrate سره څه کوي؟ مقابله کوي. ټیک شو؟ نو یاد ساتئ چې substrate او enzyme چې د یو بل سره ملاویږي نو پاغه کې غټ پوینټ دغه جیومټري ده. غټ پوینټ پکې دغه جیومټري ده. د دې سبسټریټ سیمیلریټي د اکټیو سایت د جیومټري سره نو د لاړ شي او هغه اکټیو سایت کې ځان فټ کی لګ ډیر چینج اکټیو سایت هم ځان کې راولي خو مینلی د دې جیومټري د اکټیو سایت سره یو شانتي نو ځکه سبسټریټ او انزایم چې د یو بل سره میلاویږي. ټیک شو؟ نو که دا قسمه انهبیټرز دا سره کمپټیشن کوي نو دا به هم تاسو سره په جیومټري بیس باندې کمپټیشن کوي. د خبرې مطلب مې دا دی چې دا هغه قسم انهبیټرز دي چې د دوه د سبسټریټ سره structural similarity د سبسټریټ سره څه structural similarity او دوه دا غواړي چې د دې سبسټریټ په ځای باندې د انزایم اکټیو سایت ته دوه ونخلي. ټیک شو؟ د انزایم سره نه کوي د سبسټریټ سره کوي. ها دو سبسټریټ ته نه خري انزایم ته نه خري نو د سبسټریټ سره مقابله کوي. سبسټریټ خو غواړي چې زدي انزایم اکټیو سایت ته ونخته. سبسټریټ دا نه غواړي چې زدي انزایم اکټیو سایت ته ونخته او اله بغه کیمیکل ریاکشن مخې ته ځي کنه سبسټریټ په پروډکټ ته بدلیږي کنه. ټیک شو؟ خو دا قسمه انهبیټر چې دي دو په سټرکچرل سیمیلریټي د سبسټریټ سره نو دو څه چل کوي دو د سبسټریټ په ځای باندې تاسو سره د انزایم اکټیو سایت ته نه خري نو بالکل هغه شنته کې خو نه خو ما تاسو ته structural similarity no up to some extent it occupies a certain part of the active site of the enzyme and makes it unfit for the substrate دا د دې سبسټریټ لپاره unfit وګرځي نو بیا دغه سبسټریټ چې دی نو دی هم بیا په هغه صحیح طریقه یا په 100% اکوریسی سره هغه اکټیو سایت ته نشي انخته. ټیک شو؟ نو چې څنګه هغه ونه خو دا ونان خاطر نو دا قشن ته کې د انزایم اکټیویټي چې بم څه شي سلو بشي. such type of inhibitors who have structural similarity to the substrate and whose occupies the active site of the enzyme along with the substrate are called as the competitive inhibitors. ټیک شو؟ هغه inhibitors یا سره don't be confused هغه inhibitors چې هغه تاسو سره د سبسټریټ سره structural similarity لري او د سبسټریټ په ځای باندې د انزایم اکټیو سایت سره د انخاتو کوشش کوي ونخلي او دغه اکټیو سایت چې دی دا د سبسټریټ د لپاره انفټ ګرځي چې هغه ورته ونخلي. ټیک شو؟ دې قسمه انهبیټرز ته موږ کمپټیټیو انهبیټرز وایو. پوه شئ په سبسټریټ وایي زبان خلما. ټیک شو؟ نو سبسټریټ خو باندې خلی خو کله نه کله دی ونخلي اکټیو سایت ته نو د بالکل د جیومټري د سینې چې د ټول اکټیو سایت قبضه کوي
ټول اکټیوسایډ دی نشي قبضه کولی خو چې څه پارټ یې قبضه کو نو د بقایا د سبسټریټ دپاره انفیټونه ګرځو نو سبسټریټ هم منخلي خو ریاکشن چې دی هغه بیا هغه شنته کې مخې ته نه ځي نو اکټیویټي متاثره نه شوه متاثره شوه که نه پوه شوی پې کامن اگزامپل آف کمپیټیټیو انهیبیټرز چې دی هغه سلفونامایډ دی سلفونامایډ چې دی تاسو په 9-10 کلاس کې ویلو اټ از ا ډرګ دا یو ډرګ دی او دا هغه ډرګ دی چې دا تاسو سره بیکټیریا گروث پیمانه کو چې چل به کو د بیکټیریا گروث پای سلو کو یا پیمانه کو دا داسې قسمه ډرګز دي او چې دا د بیکټیریا د انزایم سره انخلي او د بیکټیریا سبسټریټس چې دي هغه مخې ته پروډکټ ته کنورټ کېدو د په اسانه نه پرېږدي یا تیزي نه پرېږدي ټیک شو نو د بیکټیریا گروث چې دی هغه تاسو سره څه کېږي متاثره کېږي ټیک شو او مینی ډرګز چې دي هغه د کمپیټیټیو انهیبیټرز په طور باندې کار کوي ټیک شو هغه چل کې هغه د انزایم اکټیویټي متاثره کوي په څه شکل کې چې هغه سبسټریټ چې دی هغه بالکل هغه شنت کې هغه ته نشي انخته ټیک شو پوهیږئ پې دا هول دی فرض که دلته او د دې دپاره فرض که دا ډسټر دی او د هغې بالکل سټرکچرل جیومیټري د دې په شان دی ټیک ده نو دا انزایم شو دغه اکټیوسایډ شو او دا سبسټریټ شو اوس ما سره دلته یو بل چیز دی دا چیز دی هغه بالکل ایگزیکټلی د دغه هول په شانتي نه دی خو لږه ډېره سیمیلریټي شته څه پارټ چې دی هغې سره سیمیلریټي خوري نو دی به راشي هغه ځای ته به ونښلي نو دا کومه جیومیټري چې ده دا یې د ده دپاره انفیټونه ګرځوله نو دی به بیا هغه شنته کې میلاویدی شي لکه څنګه چې د په ایبسنس کې میلاویدی شو نه به شي میلاویدی نو ریاکشن چې دی هغه به په هغه ریټ سره مخې ته بیا نه ځي such type of inhibition is called as the competitive inhibition and the chemicals are called as the competitive inhibitors ټیک شو پوه شوئ پې جبکې بل ګروپ چې دی موږ سره هغه موږ سره دی نان کمپیټیټیو انهیبیټرز نان کمپیټیټیو انهیبیټرز آر دوز انهیبیټرز which have no structural similarity with the substrate نان کمپیټیټیو انهیبیټرز هغه انهیبیټرز دي چې د دې د سبسټریټ سره سټرکچرل سیمیلریټي نه یو خبره دا نوٹ کړئ چې اټ ویل هیو نو سټرکچرل سیمیلریټي وذ د سبسټریټ دویمه خبره اټ ویل ناٹ اٹیچ ټو اکټیو سایت اف د انزایم دا به د انزایم اکټیو سایت ته هم نه انخلي او هغه ته به د انخاتو څه جواز او څه چانس نه جوړیږي نو دیټس وای هغه نه انخلي پوهېږئ په خبره که نه نان کمپیټیټیو دي که نه د سبسټریټ سره څه سټرکچر سیمیلریټي نشتی نو د انزایم چې کوم اکټیوسایډ دی هغه د چا دپاره فټ دی د سبسټریټ دپاره فټ دی نو چې د شکل د سبسټریټ نه ډفرنټ دی نو څه چانس شته چې د اکټیوسایډ ته ونخلي نه انخلي Now the first thing is that the non-competitive inhibitors are those inhibitors which actually have no structural similarity with the substrate and they do not attach at the active site. अब तक active site था नान खली नो چې active site ته نان خلی نو چا ته بان خلی دا په دې انزایم کې د active site نه علاوه یو بل سایت ته ون خلی یو بل ځای ته ون خلی نو چې دې کله ون خلی نو د انخاتو سره به په ټول انزایم په جیومیټري کې چینج راشي نو active site is also a part of the enzyme نو د active site چې دا به هم لغونته کې ډسټرب شي چې کله active site تا سره ډسټرب شو نو اوس په هغه سبسټریټ په هغه انداز کې نشي انخته اوس په هغه سبسټریټ په هغه انداز کې نشي انخته نو ریاکشن چې هغه په هغه ریټ باندې مخې ته نه ځي نو such type of inhibitors which don't have any structural similarity with the substrate which do not attach at the active site but attach somewhere else to the enzyme and the final result is the disturbance of the active site geometry and then it becomes unfit for the substrate to be attached to it and to carry the reaction onward in the same speed. Such inhibitors are called as non-competitive inhibitors. Non-competitive inhibitors چې دي دا موږ سره په دوه قسمه دي بیا یو ته موږ ریورسیبل ویو او بل ته موږ irreversible ویو. As the name indicates, reversible means چې هغه ته واپس کولی شي and irreversible means چې هغه بیا تاسو سره نه واپس کیږي. نو reversible non competitive inhibitors هغه دي چې هغه تاسو سره یو پیر اٹیچ نو دا بانډینګ چې دی دا وی کی دا بانډینګ تاسو سره
وی کی دا اٹیچمنٹ چې دی دا وی کی نو هغه چینجز چې دی هغه هم تاسو سره څه ټمپرری نو دا نان کمپیټیټیو انهبیټرز بیا دا انزایم پرېږدي لر شي دی باند کمزورې دی اٹیچمنٹ یې دومره نشته نو دا نان کمپیټیټیو انهبیټرز ته لر شو نو چې دی څنګه لر شي نو انزایم به واپس خپل هغه اوریجنل پوزیشن ته راشي نو بیا به سبسټریټ چې دی وی چل کوي دی بیا په اسانۍ سره هغه اکټیو سایټ ته نښتې شي پوهېږئ که نه ٹھیک شو نو such type of non-competitive inhibitors will be called as the reversible which means that the process can be reversed their attachment can be reversed means that it can leave the enzyme जबकि irreversible هغه چې once they are attached then their detachment is almost impossible چې یو پیره دا سره اٹیچ شو نو د ډیټیچمنٹ بیا تقریبا ناممکن دی هغه بیا نه ډیټیچ کیږي نو کم چینج چې راغلی دی د انزایم په اکټیو سایټ کې هغه به تاسو سره څه هغه تاسو سره پرمننټ دی ٹھیک شو او سچ نان کمپیټیټیو انهبیټرز will be called as the irreversible will be called as the irreversible ٹھیک شو کلیئر دی ها فائنل ټاپک دی موږ سره فیډبیک انهبیشن feedback inhibition وسه پورې یاد ساتئ موږ چې کوم انهبیټرز او انهبیشن وي نو په دې کې چې کوم دا انهبیټرز واقع دی یا